زمون سره په خوا کې چین لګېدلې ده په دې چای نه کې د هر قسم علوم او یونیورسيټي شته ده خو چې د مذهب او د دین تعلیمات ورسره نشته ده خرا او سپی او سینځخان او منګکان او پیشوګان خوري کو نه خوري تاسو نه تاسو کو خوري دا د کشمیر سره په بارډر انډیا لګېدلې ده اغه اندوان چې نن په ټوله دنیا کې په آی ټی ټیکنالوژي کې په ټوله دنیا باندې راج کوي په 198 ملکونو خو چې د هغوی سره د دین تعلیمات نشته یوازې دا نه چې غوا ته سجده کوي بلکې د غوا متیازې هم څکي تاسو کتلي دي خو نه دي کتلي هغه ملکونه کومو ملکونو کې چې د الله او د الله د رسول تعلیمات نشته هلته چې پلار شپېتو کالو ته ور ورسېږي او مور نو بوډۍ مور او بوډا پلار چې خپله ملای ټیټه کړي د دې ځوان زوی زلمي دپاره هغه ځوان زلمی زوی راولېږي او هغه بوډا پلار له کډه واخلي او اولډ هاوس ته ور ولېږي سرکار ته یې اواله کي او سرکار ورته بېګا او سبا د سروو په شانتې ډوډۍ مخې ته ږدي هغه د یورپ سپینګیرو د خپلو بچو خدمتونه ونه لیدل ولې هلته تعلیم نشته دی د انسانیت دا باب په هغوی ولې بند دی ځکه د هغوی سره د مذهب اسلام د رحمت للعالمین تعلیمات نشته دی د هغوی په کور کې د سپو دپاره ځای وي خو د شپېتو کالو نه د بره پلار دپاره په کور کې ځای نه وي ولې هغه خلق هغوی ته ولې د انسانیت دا دروازې بندې دي څوک چې په کالو سر 365 ورځو کې یوه ورځ صرف یوم والدین مناوي پیرنټس دی او په هغه ورځ باندې اولډ هاوس ته لاړ شي ځوان زلمی زوی به پلاستیکي ګل ووسي او پلار ته به په ټیبل باندې کیږدي بس خبره خلاصه شوله راشه اوس مذهب طرف ته راشه انسانیت درته ښایي 365 ورځو کې یوه ورځ د پلار او د مور په نوم باندې نه 365 په 365 ورځو هر لمحه هر منټ هر لحظه هر حال او هر آن دا ستا د مور او د پلار د خدمت حکم تا ته مذهب درکړی دی او اسلام تا ته درکړی دی او جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي اے خدمت خو لویه خبره ده احترام خو لویه خبره ده عزت خو لویه خبره ده صرف د مور او د پلار چهرې ته په کتلو باندې الله رب العالمین د قبول شوي حجم را ثواب ورکوي ما من ولد بار ينظر الى وجه ابيه نظره رحمه الا كتب الله له بكل نظره اجر حج مبرور الله رب العالمین د یو صالح زوی د پلار مخ ته په کتلو باندې د قبول شوي حجم را ثواب نصیب کوي